حدیث قدسی دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے رب العالمین نے نقل کی چ اللہ فرمائی عادت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. رب العالمین فرمائی ما دے خپل عباد و بندگان و نیکان دے پارا داسی نعمتونه تیار کړی دی سترګو لیدلی نه دی غوګونی صفت اوریدلی نه دی د چا په زړه کې د هغې تصور هم نه دی راغلی. د دغې نعمتونو د حصول لپاره په دنیا کې داسې اعمال کول پکار دي چې رب العالمین خپل دا اشرف مخلوق چې هغه انسان دی دا ټول جنت والا جوړ شي. نو جنت آواز کې مونږ او تاسو ته مال راشئ خو مونږ غافل یې مونږ هغه عمل نه کوو چې مونږ جنت والا جوړ شو. دغه آواز د جنت دا غوږ کې کینول پکار دی اورېدل دغه پکار دی چې مونږ او تاسو باید واورو. یو سبب د اسباب د جنت د تلو هغه حیا ده. کوم انسان کې چې حیا وي هغه جنتی دی. کومه زنانه چې هغه پرده کوي حجاب کی وی بے ستری نہ کئی دغه انسانان دغه زنانه چې دا به الله تبارک تعالی جنت ته داخلی.